بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. در پروگرام کے پی ٹائم سراد زیم شیر علی خان کتن کو نن من سرا مل ملے ٹی پی او چار سدہ عرفان اللہ خان. عرفان اللہ خان سربا پا چار سدہ کی دا پولیس چی کم دا جرمون خلاف جہاد شروع دے دا غیہ والی سربا کم خبری طریقو اور دا چار سدہ پولیس کی چی کم دا سزا اور جزا عمل شروع دے غیہ والی سربا کم خبری طریقو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سنگ آلی جی جوان دم سنگ تیرے عرفان اللہ خان دا پولیس جوان چی کم دے اغم سفر باندی کلے یو دے کی پوسٹنگ کلے بل دے کی پوسٹنگ چار سدہ تستا سو پوسٹنگ شوے دے دا سرا لے دیر زیاد سنگل تولے کی دل دلتا دیزے دخل کو ناس کا پاس تھا یا دیزے دخل کو چکم تعلق تیر پولیس سراغی بارے ہیتا سوائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول خوزر دیزگیا چکر گزارے میں چمک تدامو کمی جو شی چمک دا کمرے میں پر نظر کی رو اللہ ہوا پا دوش پر دیدہ پل ہوا مسرا سا خبری اتری ہوکو ٹھیک سب پتڑک کی خبری ہو سی دخل کو خبری رہتا ہو سی سنگتا سو ہوئے جون دہار افسر کلب یو ضلع کے کلب بل ضلع کے کلب یو ضلع کلب بل ضلع اور دے سرا سرا چکل دے گرزی ناغے سرا دا مختلف علاقے مختلف ٹیسٹ لیول و اخبال فقط آگا یو نالج ہم ہوتا حاصل تھی نو ماں کو دیر وقت پا پنجاب کی تیر کو یو گیارہ سن میال تیر کو نو آگا دینو پاس گیارہ آگا دے اخبال علاقے تا اخبال خوری تر آگا نو چرسدا زدہ بنو یو ماں دا چرسدی و دا بنو یو قسم خور دا یو قسم اگودی یو قسم مینہ دا یو قسم غیرت دے ننگ دے نو مجھے لیر خوند را کو دلتا مدل چیز مو سمرا وقت دیر کو نو پولیس چکم دا عوامو دا پارا دے فرینڈ وی دے در خوش اخلاق دے نا مجرم دا پارا دے سخت دے مو پکارم دے جی مجرم دا پارا لگ سختی پکاری نو دا پسختی سر جکر اڈیل کوئے نو میا جرم ختمی گیم مجرم دا ایرے گیم اور سبق ملتا دے خپل ډیر زیات خوشاله یم خپل علاقه کې خپل عمو کې په منځ کې موجود یم او دلته اکثریت تشریف وکړل کې دی او د مجرمانو چې کوم دی ډېر کم دی 3-4% نو وضعیت مجرمان نه دا 96% خلک چې کوم دی ټول شریف خلک دی خپل کاروبار کوي خپل پټي او پټو کې کار کوي خپل ذمہ کوي خپل الله له وزي کوي. تاسو د 3-4% اوالې سره خبرو وکړل چې یاره مجرمان خلک چې کوم دی یا جرم په خون کې خلک چې کوم دی دا 3-4% دلتا په چرسته کې کرائم ریشو څه ده؟ دا کرائم ریشو دا څه دی چې په اوسوري اگست تقریبا په ختمې دوه باندې ټیک دا لاست ایئر په اگست کې زمو کرائم 5000 نمبر ټیک دی اوس دا څه دی چې په دې په کوټه کې موږ یاري راکړي دي او موږ 1000 کم کرائم کې روان یو په اوس موږ 4000 کراس 4000 روان نو کرائم ریشو دا دی چې دا 8 مهینه 5000 ورکې اوس 4000 دی ټیک دغلان دی راغلی کرائم کې معاشره دا کریمینلز جیل تزی واپس رزی زن سکو جی کریم اپری دینے پر اکثر چکو می آگا بھی آگا اپل پدے جرم پلا رہا دی رہواری اپل سفاری جاری وہ پولیس امور پسی لگی رانی سی ٹھیک جی وہ چلان کی ہو گئی جرم دلی اچھا ایسا دیکھ جی تاسو نو گریو کلالا کم قسم زیاد جرمونا تاسو تا مخام افرازی دلتا دیر زیاد کو دس دی جدا پوٹو پا والی سر زیاد جرم آگئی ہوا سر یا مطلب جنگ جگڑے زیادتی کی گی ٹھیک جی دا غیرت کو نومن کتل نشکون دی دس مو کو وے دا زیادتی ٹھیک جی نور دا ائس چکم دا یو لانا تر اگلی دی اون مو کے ڈاؤن اون کر کوئی افیکٹو کر ڈاؤن دا ٹھیک جی او دا نارکوٹکس چکم دی دا یو وٹ کرائم دی ٹھیک جی پر کوٹی کوٹی دا کوٹی جنگ جگڑا کو یا چت دکانے مات کو یہ کلا کلا پروڑ بندے رہن دا جی مو رستا ٹھیک لیکن ہر قسم جرم چے کم ملک کے ٹھیک جی ادل تمشتے خودل تے ریشو ٹھیک جی سر جی بل پختنه بل تاسو را نه د عمر ځای کې سوالي سره کومه عمر ځای کې یو دوه دونی میاشتې مخکې چې کم کیسو شو درې غوڼه وجلې شو دا کیس د پولیس لپاره یو ټیسټ کیسو نن سبا د سوشل میډیا او د مین سټریم میډیا دا ور د سوشل میډیا او مین سټریم باندې دا خبر ډیر چې کم دی بڼه چڑا کر پیش کړل شو تاسو خپل پاک یو ډیر زیاته غټه کامیابی ده بیا دا کامیابی دنیا ومنل چې او چار سدی پولیس چې کار شروع کو یا چې کوم وی نه شپه کتل نه ورس کتل ما غوښتل چې دوه غټه کامیابی ملاو شو نه دا یو علي سره کړل خپل ایکسپیرینس را سره شیر کړي چې څنګه چې دا په د ملکونو ترمنځ چې کوم ملزمان او هغه ملیشیا د تحقیق دی وو دا تاسو څنګه ایکسپیرینس شو کوم کوم مشکلات پکې راته راغله د کی وزه دا وایم دا مرزو کیس چې کوم دا وګي یو ډېر غټ چیلنج وي په جی دومرا ظلم پا کی شو چا په الفاظو کې بیان دل ګران ٹھیک جی د چا چې سره کې سسار جذبات تي هغه چا کوټه ورشي نو زم دي قبول شي ست له هغه مخه بجاړي ٹھیک
نو دا چې کله دا کیس وشو نو موږ لپاره چیلنج خو خپل ځای و خپله نوکري وه چې دا غریب خلک ته به انصاف هم موږ ورکړو نو دا چیلنج موږ واخیستو اپ فرنټ مې واخیستو او په دې باندې موږ څنګه تاسو شپه ورځ ورته یو کړه یې دومره را وو دا 25 جولای وو تقریبا دا عید ته څو ورځې پاتې وې نو عید کې نور ډیوټیانې وو خو موږ خپل ټیمونه چې کوم په دې پسې لګولي چې کوم دلته خلک وو موږ دلته خلک رونی وو او د هغې نه علاوه چې کوم کس بهر ته تللي وو هغه پسې موږ انفیشل چینلز باندې چې هغه فرسټ ټایم دلته یا موږ بل ځای کې نوکری کړې ده داسې په دې طریقې باندې موږ کارونه کړي ځکه چې په افیشل چینلز باندې کېږي خو دلته چې کوم یو دوه پارټس دي یو خو دا دی چې کوم په ملک کې دننه په دې چرسدا کې کوم ډاینامکس وو دا وو چې دلته اجکمنټ شروع وو کسانیان کوم د دې لکې وو هغه نظم کې راوستې شوې ده کورټ پارټس باندې قانوني کاروایا نه شوې بالکل لیګل کاروایا نه شوې هغه ته ګراجو هغه هم په دې کې راغلل سیاست هم پکې لګ راغی نور خلک هم راغون شو سر دا امبیلنس په سوسایټي کې یو طرف ته خان دی بل طرف غریب سړی نو هغه کې همداسې جذبات احساسات راغلل چې خلکو غم غصه ډېره زیاته وه نو هغه هینډل کول خپل طرف ته میډیا هینډل کول خپل طرف ته سیاست د دې نه ختمولو خپل طرف ته نو دم نیوز هم ته چیلنج وو نو دا دواړه چیلنجونه موږ خلک تاسو ته فریقونه جوړ شول پولیس یوازې په ځای پاتې شو پولیس ځان ته پاتې شو داسې وو چې په ځمکه لانجه وشوه یو خان کسان نه وشتو نو کنځلې او بد رد ویل هغه پولیس پسې روان شو خو موږ وویل چې موږ به زړه نه تنګوو موږ به خپل دا چې کوم الله تعالی ته جواب ورکړو چې هغه کې موږ کامیاب یو او سرخوري یو نو بیا موږ ملیشیا ته چې کوم کس تللي وو ملیشیا ورغوسیږو لګېدو ما خپل د ملیشیا چې کوم لوکل پولیس دی هغه هغه د خپل هاي کمیشن په توګه دی هغه نمبر یې پیدا کړی او هغه سره په واټس اپ باندې اترو شو او هغه ته ما ټول د سینسیټیویټي او د ګریویټي او د څومره سینټیمیټرز ته لکه خبرې د ویډیوګان مو ته ولېګلې او بیا د مشوالو دغه مو سره بیا مې ورته دا مو کوم چې څومره زموږ د الکه خلک الته باغ یې لکه کوسی هغه ډیټیلز مې مولا ورکو او دین رات مو ده او دا زه د ملیشیا پولیس او د خپل څومره نور زموږ ادارې دي دا غږ دې شکر گزار یم چې موږ سره دومره پرمپلی هغه کار کو چې ما ورته دې نه میسج وکړو within 15 minutes هغه ماته ریسپانس مې وکړو چې موږ دا چې کو په دې کې نشته په نیمرو نمخ کې چې کوم کارونه هغه کې افیشل چینلز موږ بالکل یو سکرین ډایرکټ د ملیشیا پولیس سره کار اوس په چې کله دی ونیو شو د ملیشیا پولیس ماته و چې بالکل دا کس چې تاسو کوم ځای کې لوکیشن مو تر کړو فازه کې دی پیدا شو بالکل دا ماته شناختی کارت نو کوم بالکل دا کس دی تاسو ورته پوینټیشن د دې ځای نه ونی کې پوینټیشن موږ دې ځای نه ورته کړو چې په دې لکه کې دا موجود دی موږ سره په لوکل انفورمیشن او ولته موږ په های کمیشن په ویب سایټ باندې د تصویر ورکړو نو دا ملیشیا کې چې کوم زمونږ د ملک خلک دي په چا چې په نظر راتلو هغه به ماته تصویر هم نه لګو لوکیشن هم نه لګو چیرې په دې لکه کې نو ما واغه د ملیشیا پولیس سره شیر نو هغه چې کله شیر شو دوی وی چیرې د کس دی لکه کې موجود دي ته لګو غره ده ما بالکل دا کس دی چې کله ونی هغه نه پد بیا موږ فور ان افیس شو انټیریو ملیشیا شو غره پرابلم هم سره شو چې هغه نور بلا کرونو چې هغه د دوی درې میشتو نه کم نو پندینګ دوی درې میشتي په اکی لګی دی دا په ډیپورټیشن کې ایکستریډیشن ټریټي موږ هغه سره رښتینه ایکستریډیشن اور ګرام په ډیپورټیشن کې موږ دوی ته بار ادار ریکوست وکړو چې دوی چونکی اوور سټے باندې تلې ولې شوی نو اوور سټے چې کوم تاسو دی هغه کې ریزنس واخلې تاسو هغه ټریل واکوي څنګه دا 3 ټریپل مارټر کې دلته موږ ته ریکوایرډ دی دا نو پروسیکیوشن په کار دی نو تاسو خپل کاروي نه انفورمو کې موږ ته راکې نو موږ دی یو ریکوست یو مانو دې سره یو دې وایي چې وایف مې دا یو فریم دی هغه مو سره هغه اوس هم ټریل تر روان دی 28 اډ باندې دا هغه ډیټ او هغه پر پر ټریل کې یو بلتا بیا جیل ته دی پاکستانی نېشنل دا ټیک هغه انډستری ټیکس له کې دی یا سټل چې وی یو بیسیکلی دا مزيري ټیک نو هغه جنې چې کومه دا هغه ټریل روان دی نو آیا هغه دوی کیس کې دوی سره ککړ دي کنه هغه اور سټه باندې چې کوم دا نه دا سړي چې دا جنې چې کومه دا د ګرل فرند د هغه چې موږ سره کوم په اف آی آر کې چارج کړل دي پاتې دی نشته ټیک موږ ته درې کسان چې کوم مطلب وایو او سمولت کار هم ټول راو ارېست کړی دي او چې کومه دا زړه ریکوست کوم چې کوم طریقې کار سره موږ دا هر څه هټل کچیر ته د ټرایل کوم نو یا تر اوسه به دا کس نه راغلی چې هغه ټرایل کنکلوډ کړو هغه نه پسې کومه سزا ورته کړه بیا دې سزا ورته هغه نه پدوه یې رپورٹ کړو نو دې کې سره په دې میاشتې ټیک ټیک نو موږ چې څومره ملیشیا پولیس موږ سره ډے ټو ډے کار کوو هغه هم سره وکړو چې موږ سمو کوم ریکوست وکړو چې تاسو دا فورګو کې خپل قانون تاسو پری دې موږ دا راکې هغه هم نو ټیک او بیا موږ په دې طرف نه موږ ټیم ولېږو ریټرن ټیکټ مو ورته په دې ټیکټ وکړو within 2 days په 15 تاریخ دې راو په 16 تاریخ وکړو مالک ودرته
یقینا سر دا چارسدی پولیس ته پار او بیا اسپیشلی چونګی تاسو ټیم لیډر وی ته چارسدی رسټه باندې ځلی افسر یې دا ټول کریډټ تاسو جو کوس مونږ ګورو نو اکثر مختلف سیاسي خلک سماجی خلک ټول چې کم دې خپل ټنډورا وکی چې یا زما په خبر باندې یا زما په وینا باندې یا زما په افورتس باندې نو آیا دا خلک په دې ټول لږ کې اون بول سه افورتس سره کړیو کنه بس دې صرف دې تیار ناشتي چې یو پوسټ ور کړی پوسټ ور کړی یار دا چې څنګه انګلیش کې وایي چې سکسس هاف مینی فادرز جی دا سې دي چې الیز ویل دټ هاندز جی یو کار یو چیلنج وو پدې کې هر سړی خپل خپل لیول باندې आवाज اوچت کړیو ټیک پورته کړیو هایلایټ شو او هغه باندې نو پرېشر هم زیات ټیک جی دا به زموږ کې دا ځلې او خاص ته مې دا کې پکې او چې کله په دنیا کې وګورې د پاکستان پولیسو یو کمیا بیره بالکل او دا په ډېر په سونه نه هر فونو سره دي کله کې په تاریخ کې چې دا سم شي په دونه لړن تک وخت کې زبردست یو انټرېسټینګ درو کوم چې کوم مالته یو ایس پی دی جی جی هغه ایس پی سره چې کله په دغه باندې لګیو په روزانه بیسس باندې کله دا سره تور وسې نو مسره یو میسج هغه دې وتاب سره شیر کوم جی سر اگر تو چیرې د پاکستانی پولیس مونږ like over general perception ada ji da pakistani police ko reza badas police tik aur tumra prant hai tumra interest pada ke aap ki mung for the first time da new zealand ne police lagya de aur mung sara direct de communication ke aur direct mung sara da ka day to day ki kamal da level of seriousness the police over like da mung your soft image le mazedar alta da bilkul me chakla de mung sara da kar kamiya bita asar to rasu numada de jeno ta chasa de police da rakha نیدا سوینیر نګه باندې دې دوه مرزيات خوشاله چیرې دا ریس پروسیټ سیټی چې تاسو مو تراکړه په دې باندې مو کو چیرته په یو کې اول لدی کتل دا فرست ټایم ګورو نه پاکستانی پولیس او د پاکستانی عوام ته مو په ځونو کې رضایت ذات شوی بالکل دې سره کا داخله مو دوه شر چې کم ویکټم پین دی وو دا ری احساسات او جذبات چې کم دي اخس یره دا چې کوم کور کې درې لښونو چې چې دا په وخت مې علاج کې ٹھیک جی نو دا سړي چې کله قانوني کاروي ته وره کسان واپس نه راځي ٹھیک جی دا نقصان خوشي وي ٹھیک جی او چې کله قاتلان قانون ته سرنګ شي او قانون ته مخ مخ شي جی او د حساب په کټري کې ودی نو سن اس ضرورت سکون ملي او شي ٹھیک جی احساسات به دا ظاهره خبره ده چې مولي ما سره کلم خبره کوي کله نه راځي ٹھیک جی درې بچي او درې سره راشي ٹھیک جی کول کې چې مو ورشو لکه موږ دلته د سې چې موږ نیوټرل سره او چې کله دنیا کور حالات ټیک دا د برداشت نه ټیک نو مونته جوړه راځي نو دغه خو مخه یې سسل د سيجي دی بالکل همیشه نه ټیک خو دې ورته سم جميل ورته امين او د پارت چې چا سدي پولیس لو بل کې سونو چې دا پولیس چې چونګه دا لاین انفورسمنت اداري دی د قانون امنداري څخه دا یقین کې او ویلې پراتن کې وکم دا سي کامیابی چې کوم دی ورکړي تر فنګا فنګا پښتنه په نوم ضرور کومه د منشیا د حوالے سره تاسو د پروګرام په پیل کې موږ چې سنا سو دا سي الیمنټس یا خلک شته چې هغه په دغه قانون کې ککړ دي یا د ایسو حوالے سره خبرو شو نو په چارسدا کې شکه ده داسې یو سیمه ده چې هغه یادې کې چیرې دلته د ایسو د کاروبار شته دی دا بیا والی سره یاد دی له مخکې ویډیو پارتا څو کوچون کې څه مې کول د دغه زیات تر چې کوم دی ته متاثر کیږي زه به دا وایم چې لږ په ګرډر کانټکس کې دا واخلو جی جی چارسدا او په چارسدا کې شکه ده دم ورکوټي ورکوټي زی کولې جی په دا سب کنټیننت چې څومره دی جی جی په دې کې انډیا شو سریلانکا شو بنگلاديش شو برما شو زمونږ پاکستان جو په دې ټولو کې دا ایسو ولا په مختلف نومونو کې دا نشه راغلی ویټامین جوړ دی جی جی لکه بنگلاديش کې ورته بای اپ نومونه دي ټیک جی لکه دا ټول دی ولا نتر اغلی دی په دا ټول سب کنټیننت کې راغلی ټیک کې دې شي ته په دې وسترن کنټریز کې وي ټیک هلتا کو کې نه سم دي په چې کله خپل سپیسیفیک ایریا تر شي کوم زمون ایریا اف جوریسډیکشن دا ځل چې کومه دا ایکس پټا ولا علاقې سره جو خړلې دي او سره تړلې ٹھیک او دا ټول سیزن برابر دا غروم نه برابر ٹھیک او کوډو کې برابر ور کوټي ور کوټي پته ور اچي ٹھیک او بیا په موومینګ دا کې په او زر انټرنیشنل سپګلرز دي چې هغه دلته شي زور سره پراته ني ٹھیک هغه انټرنیشنل کې یو حکومت طریقې باندې دا کې تاسو ته مونږ پتی چې په کپسولو مې کپسولو کې په کټه کې ور لګي دا نشه نو لوکل هغه سره سره ني ٹھیک او سٹارټ کې کله مونږ په دې باندې کریک ڈاؤن وکړو دوه سټپس کې مونږ اول چې کوم لیسنو تیار کوو دغه مو کور کا چې راشي مونږ سره د پښتون روایت مطابق کینه کینه استمونه ولې کې ټیک جی قران باندې لاس کې دی ټیک جی او هغه نه پس د دینه توبه ته یو شي ټیک جی او هغه په وجود کچې ته سوګمدار کې دی نو موږ راوي ټیک جی نو پاکې دې کسان توبه ته یو شو
او په فرست کې ډاون کې 77 کسان پدې کې 77 کسان نیول دا خرڅون کې وو دا خرڅون کې دا غټ ډیلرز دا موږ چې کوم لوکل انفارمیشن باندې زموږ سپیشل وان چوز موږ خپل ډی اس بي پتو باندې څومره رسنه درکړي دا هغه انټرنیټ اسمګلر لوکل اسمګلر نو هغه 77 کسان موږ جوړ کړل باقي ډیرو زموږ ته نو شو خو بیا چې کوم راځي هغه کنسټنٹ سرویلنس کې چې کچر ته بیا پدې کې انوالو کې نو بیا موږ مختلف چې آیا کوم تاسو د اسمګلر زونی سره یا په دې کې ککړ خلک په دغه منشیاتو کې نو آیا سیاسي اثر وسوخ یا داسې د خلکو تباہ راځي کنه خامخا دي په یو ځل کې نو فی الحال کوم تاسو چې څنګه لري هغه موږ بالکل بلا خوف خطر په دې کې کروي نه کړی جی جی سر مخ کې موږ پروسیکیوشن کې موږ په انویسټیګیشن کې سره یو مسلې ټیک جی نو هغه مسلې موږ داسې ختم کړی چې موږ سره جج شوی او د پروسیکیوشن جی او زموږ تفتیشي افسر نو دې موږ سیمینار وکړو چې کوم لیکونه زوي الیکونه د وخت میګره ټیک نو اوس ان شاء الله زموږ کنوکشن ریشیو چې کومه ده هم خو مزیدار ده ټیک جی مخکې بدلتا چې کله کسان دی وچو نو هم درې مور پس به زمان ته شو چې په انویسټیګیشن کې بس الیکونه پاتې شو ټیک جی اوس الیکونه ختم شو اوس اکثر کسان دلته زمانت کین شي نو های کورټ ته نو های کورټ ته کله زمانت شو کله کین شي ټیک جی عرفان الله خان دا یو پوښتنه مفهوم ضرور کومه چې الحمدلله پولیس فورس کې ډیر زیات تبادله راغلي ډیر زیات خو امپروومنټس پکې موږ ولیدل نه یوازې دا چې د دوی پرې ویو کې بلکې د ریویو سره سره د دوی چې د لاس په پاسه کوم ځای نو پټ پټ خسته خسته بلډونه جوړ شول اوس هم کوم ګورو تانی ته چې عام سایت ور دي هغه یې سوچ دا څه خبره ده چې تا خپل خاصه دا خوف زیات دی جی ستړي زیات دی څنګه هسپتال دی تانې د کچري دی جی خو نه لکه کلچر کې دا غلي چې موږ مشومان نه دی نه یو جی و چې کله دلته کس راشي او مارر سره یا تلې تر راشي زموږ چې کوم مارل پولیس سټیشن دی او سیټ اپ وي جی نو دلته ما ته یو ځل نه راغلی و ځل نو چې موږ ته پداسې پته نو چې یاره په پولیس سټیشن کې داسې خلک هم ستاسو موږ ته چې او هغه ما ورکی ټیک جی او چې کله ورنه موږ ته خو ختم شو مخکې په کور کې ناستو ټیک جی موږ ډېر زیات یاره ټیک جی په داسې دی وحسی ته کوم کوم وره نو یو رپورٹ راغلی او دا 2016 کې راغلی چې زمونږ اور پاکستانی نیشنل په خار فازو کې یاد شوی نو ټیک وی په پتمیزي کې ډیر زیات په دغه دین کې 48 مواله کې 50 مواله کې 47 نمبر زمونږ ټیک نو اور د معاشري کې کوم وره ټیک نو د پولیس ډیوټي ته مو وره ټیک دا نه دي چې دې ایکسکیوز چې بس دې ډیوټي نه زیاتې لوکل کې سره دې ټیک پتمیزي کې ټیک هو کومه ګوري چې کوم شریف کا سوځي نو شریف سره شرفت راځي ټیک وړ قسم باندې لیدلې چې اول تړې تلاشي جی البته د مهارا سره کوم وي او بیا راشي په سوشل میډیا باندې یو ویډیو مور کې وای چې ما سره ټیک نو چې کله انډیپندنت انکوایري وشي جی نو کله کله هغه سیل چې کوم کړه دا راشي وي هغه ریاکشن یو ریاکشن په دغه باندې راشي لکه اوس شکایتونه مخکې وځي کوم دا هاي هندلنس یې دا په تمیزي رته لا اوس دومره زیات نه دي ټیک او وخت سره سره به ان شاء الله دا مزید بهتر کیږي دا مخرب خبره تاسو کړل مخرب د تانی یا د پولیس فورس چې کوم دی یو مخ ته نو کلک شانتې چې څنګه تاسو د افسرانو صاحبانو د اړخ هم د احکامات دی موږ ګورو چې یو مرزا چې کوم دی د یو سایل سره په خطر کې باندې پیښ نو پولیس فورس ډېر خېم لري
او کدا مرزا د ساحل تسپکی بد يرد ویل یا د خبر ایوان اوریدل د پولیس پورت سونا غ قربانی دی او د دې سیمې د خاورې د پاره نو هغه ټول په سیند باندې لوشي نو آیا تاسو د بحثیت د ځنی پولیس افسر دا خپل چې کوم مرزاګان صاحبان ته تاسو کې راستي دوی ته دا وایي چې تاسو دا کوم سایلین لازم دوی سره خبرې وي ساتي دې د پر خو زه دا وایم چې موږ کلور کلیګزم چې ته پروګرام ګوري او کې دي شي دې نه به موږ تکړه کو موږ چې خپل ایکسپیرینس دی او دوی سره شي زه دا سې کوم چې کوم زمونږ د ډیپارټمنټ یې شي دي چې مهارت هغه ګس لګي چې کوم د مهارت کورس کړي جی مهارت کورس لپاره هلته اورینټیشن ورکړي چې ته به د عوام سره څنګه ډیل کوي ٹھیک جی دلته زه را غواړم کسان موږ د ایس پی او زوم دی هم پولیس ولم را غواړم ٹھیک جی او زموږ مهارت نه ملي ٹھیک نو مخکې سٹارټ کوم 20 20 کسان را وصل او ما سره 10 منټ د سره سیشن کوم ٹھیک جی او ما ورته دا وایي چې یره د کور نه کس کله وځي ٹھیک جی نو سر پریشانیا نه په سره راستي ٹھیک جی او سړک ته راځي او کور کې ورته مسله ختم شوې ده سبزی ختم شوې ده او کښته ده بیمارانو ته ویانه نشته یا بجلی بیل هم دا کوي جمع کول بیل هم جمع کوي جی امور دا ویانه دی زموږ هغه نور ورته دا ویانه دی موږ دا ویانه دی دا ټول پریشانه نه راغستی او تاسو ته راځي هغه پولیس ولې چې هغه سره مخ مخ کیږي چې ته پولیس ولا ورته سلام وکي لاسو سره ملو کی او تو یار هم تاسو د حفاظت ته پر کولا ورور ولاړ ٹھیک جی نو ګورو تاسو خفګی کې مو واسي جی ٹھیک جی نو ما ورته وی چې کچرته په دې انداز کې تاسو چې سره ملو شي ٹھیک ټول ورځ بدل تا دوه غانې ٹھیک جی او ما جاي داس چې تور په سیمه ته مېږي او هغه په سیو کې ٹھیک جی یا کنزل ورته کې نو اسې پریشانې ٹھیک پریشانې نه وزيات شو بیا بدل تا په دوا کې ٹھیک جی نو ما خپل اوس دا کتلې دي چې هغه سره ډېر کافي نا چینج راغلی چې کله کله زه پرایوټ لیوز ما ٹھیک جی او کله کله زه داسې لاښم چې پرایوټ ګاډي پرایوټ پکې زنه استي ما چې کله وګورم دې ما ګاډي ته راځي یا په جندل نه ما ٹھیک اوس نه مو کې زه خوشاله شم ٹھیک جی او بیا چې کله وګورم هغه مې بيجه دي ٹھیک جی کله کله داسې کې یو اس پی او چې کوم دی اغه انټریکشن وسر نه ٹھیک جی نو چې زه کله ته پوسو کوم زه دې په جندل ما نه وینا نه مې بيجه دي بیا زه پانم دې خوشاله شم چې په جندل نه او دوه خبرې سره راځي صحیح طریقې سره بيجه ٹھیک جی نو او آیا کله دې سو خلاف جن آیا تاسو د سزا او جزا عمل چې کوم دې جاری ساتي کنه دا کی بالکل زموږ د سزا او جزا عمل د سړي چې کوم دې کې د کرپشن ایلیمنٹ راځي ټیک دې د بدتمیزی ایلیمنٹ راځي ټیک نو بالکل سپیر ټیک جی انکوایری پراپر کو ټیک جی دا سینې کنه چې وان سایډ چې اپلیکیشن راکړي او التا قصور د پولیس ولانی نو موږ سزا ولور کوم دې سره د موټیویشن ټیک نو ول پراپر انکوایری ټیک چا سره به چی نغه ته پراپر سزا ورکړي ٹھیک جی معذرت هم دی کی ٹھیک جی معافی هم غواړی ورنه ٹھیک کاغه معافی یا خپل دی په ډیپارټمنټ کې باکو مستیا دی هغه څه بالکل نسبی ہے ٹھیک جی عرفان الله خان موږ زیات تر دا یو ټرند هم ګورو چې اکثر جرمونه چې کوم دی هغه ک 302 رپورٹ شي هغه رپورٹ کیږي خدا واړه واړه جرمونه زیات تر چې کوم دغلا کی سنی یو یا نو دا سوال کی سنی هغه رپورٹ کوي نو چې کوم تانداران دی یا اسی جوړان صاحبان دی یا مزاګان دا څه وجه ده یار مخکې به دا سیزونه دا کېده کرایم برکینګ دی ته وایي جی اوس دا سدي چې اوس دا سوشل میډیا مراله تاسو دا میډیا والا مختلف گروپس هم دي ٹھیک جی او بل زمونږ خپل ما دا سدي اکړي چار یو کسټمې موبایل نمبر یې ورسیا سرکاري ٹھیک جی چې سچو سره ما موجود دي ٹھیک جی نړۍ ایس پی سره موجود دي ایس پی سره ما سره موجود دي ٹھیک جی نو هغه مستقل نمبر دي دا پبلک سره راغلی دي ٹھیک جی موږ د شپې کله کله بار 1 بجې نه پسم کله کله 10 میسج راشي ٹھیک جی او کرایم وو پروسس کیرا کی ٹھیک جی کار چې چپټ کړي ٹھیک نو اړیو باندې موږ کرویم دا خلاف کوم چیرې ته په نوټس کې ولې نه راوستي ٹھیک جی او اوس کرایم پټې دل لري ګران کار اوس ٹھیک جی ځکه چې کچیر ته یو کس داسي چې هغه سره کرایم شو یا سوال ته دفتر ته راغلی ٹھیک جی او بالکل وای او کچیر ته تنه تني او په تنه کې د رپورٹ نه اوسه شوی او فورن شو کا دل کوچ یاره د کرایم شو یا د کرایم پټول څه مطلب ٹھیک جی چې کرایم دې پټ کو کریټر دا وتاڼه دران یا چوغان صاحبانو چې را دي سره د ما بدنامي کیږي په علاقې کې اوکراین مو شنو راشه دا پټ کا په دی باندې غلې پاتې شه دا رپورټ بالکل دا سټریټجی بالکل ډیفرنٹ دا ماوت وی بالکل فری رجسٹریشن وی ٹھیک چا سره کریم کیږي په کریم باندې کار کیږي او اصلې چې موږ کې فری کردار تر شي ٹھیک او کته پټ کې نننده چې پټ کوو نو سبات بعد اړې بدلې وي سره کې ٹھیک سبات بغټ نقصان ٹھیک نو موږ ته وګورې چې موږ سمره کریم دی یو سیکشن پکې پراپر لګو ٹھیک جی تو پراپر سیکشن ولې کې نا سیکشن سزا هم دی ٹھیک جی اول دې دې نه هرې کې چې هم په لکه کې کرایم وشو سره ما میته نه ٹھیک جی خو زه را خبره ته خو بخمه خا ٹھیک خو زه ورته چې ٹھیک شو کرایم وشو کرایم تا نه نکړي کرایم کریمینل کړي دي کریمینل خلاف کاروي تا دازمه وای دا ډیوټي دا چې دا ونی شي دا ټریس کې
عدالت ته پیش کی عدالت کوه شو دی پوه شو ارفان الله خان ایاس تاسو د طرف داسې احکامات شته دی خپل ایس ٹی بی او ست چې پرچی زیات یو کوي او خلک بي ځای تنگ کوي او خامخا چې یو کس چو یا یو تنګدار په یو چوکۍ باندې ولیدي نو خامخا هغه پرچا راوړي کا هغه بې ګناه یو که ګناهګار یو که د چا په لایسنس یافتاس لکه داسې احکامات شته تاسو دې احکاماتو بالکل نیگیټیو احکامات شته جی او باقي دا شوی دی چې د پرفارمنس لپاره ماته پیار نه دی پکار ٹھیک او په دې کې فرست ټیپ دا و چې 9A اف آی آر چې کوم په باندې هم په باندې ولرم ٹھیک دا چا پیو ما پیو دا دا چې کوم دی چرس او د سیزن اس کی دا خپل پیشنټ دی ٹھیک موږ ته چې کوم لیکه سپلای د کوم دی نارسي سپلای ته سپلای باندې ٹھیک دا چې کوم دی دا نه هیبلیټیشن سنټر ولا خلک دی او تاسو به کتلی موږ په فشن کړو په سنډر او کې بالکل هغه ولې ټیز هغه لري هغه چې کوم نشه یاد دی موږ ته په موږ باندې دی لاش کوم ٹھیک بلدا دې چې کوم سرچ ان سټرایک موږ اپریشن کوو حضرت ته کوم کوټه راړې او د خپل حفاظت لپاره اساس لګی کړه ٹھیک دی لیسنس شته ٹھیک دی په باندې سو اف آی آر ورکی هغه سره په ځکه راوي کوم ٹھیک دی په داسې کوم چې لار بدل او پرفارمنس لپاره والا لیسنس سی اس لا ٹھیک دی هغه باندې بل چچا په نوم باندې وا لیسنس ته پاپه دې پرچو ورکړه ٹھیک دی او بیا به دا پرفارمنس راکو ٹھیک نو ما دا د ګاډي ټکو ٹھیک او مدار کې موږ چې کوم کس وګور د پاکستان ته ټیکس ورکړې دې لیسنس یې اغستې دې ٹھیک خپل حفاظت ته پرې اصل په کور کې دا ٹھیک او ته ورنګ سره چې سټرایک دې ونی ٹھیک او دا سې سونو موږ ته پروټس کې راغلو نو دې کې به کار وای کی موږ موږ سټاپ کړې نو تاسو چې کوم وی چې دا هدایت یې هغه نیگیټیو دې پاور ٹھیک بهر کې موږ په څه لاو نو هغه دای شي د بر افسرانو د اړخه دا احکامات چې پرچیو کینو ما ځکه دا خبره زه انټرال له چایا تاسو د اړخه پر اشتیا داسې هدایت شته یو اکثر موږ آی کیو چې سټوډنټس هم پکې سفر شي یو ماشوم با یو مور پلار په غریبۍ کې په بچی باندې شپارس کال سبق ویلی یو او دا له کیریر با یو پرچا باندې د چار پیو په پرچا باندې یا بل داسې یو ناکړي جرم په صدا کې باور کیږي چې دا ټول کیریر به تباہ برباد کیږي هغه ماشوم دایره خبره سرکاري نوکری لپاره نه هم شامل جرم نتاسو پروگرام باندې سره ولا پیرنټس یو میسج می جی جی بالکل چې موږ از موري چې کومه دا کوم په انګلیش کې وایي چې چیریټي بیگین ات هوم چې په کور کې کومه زموري دا زموري نن سره موږ اوبسي جی موږ ورکوټي له تو موټر سیکل مور جی چې هغه لیسنس یې نه دی اغستې او یا هغه بل دی ټو کابل دی جی خدا نه خواسته هغه اکسیډنټ وکړي بیا نه پیژاړي جی او له فارو په کار کې چې سیکل نه وتی بیا چې موټر سایکل او بیا باندې ته مچا مو سره ټیک دی او په روډ راغلی ټیک او پولیس کولا کار چې هغه انډر ایج ډرایور هم اونیسی او مسله خلک هم اونیسی ټیک دی هغه چې پته لري چې باندې نکلي نه چې دا کریمینل دی نه ټیک دی او چې سره اسې ته سو باندې ډیرټ کې کتلی چې هغه کوم 49 کسان بالکل اچ هغه سره ټول لیگل اسه بالکل جی مونږ چې کلا د 44 لګې نو په کې ډیر زیات سختي کوي ټیک چا سره اسه بالکل جی بلدا دي چې یونیورسيټي شو کالج شو او دې طرف ته دا ډرګز ټینډنسي دي ټیک چې یو تاسو وی جی نو باقي کوم ګورو چې پیرنټس ته ودا پته لري چې ما بچي چیرته نه ورځي او سبب چې سره ناسه پاس ټیک جی نو پیرنټس هم پکار دي چې هغه خپل بچو باندې خیال وکړي ټیک جی چې هغه کله خیال ستي نو هغه مو خپل ځمګوري ته چې پروټیکشن اف لایف دا او د پراپرټي دا خو زموږ ځمګوري ده ټیک جی او پیرنټس کوم نه هغه خپل کینه داخل بچي ټیک جی نو هغه پکار دي چې خپل نظر وګوري ستي موټر سایکل اندر ایت نه ورګي ته مچې دې بالکل نه ورګي ټیک او ګوري جنا سره پس د جیا سره ویچ خدا نه کړه په کډې څو نه ورګي ټیک د پاندا خان یو خپل پښتنه باندې نه لرم او هغه دا چې 50 دې کی چې کوم زموږ سورس دې تا وي چې را زیات تر مالي مقدمه ګاډي پولیسو یا استعمال یا د پولیس سره شته درانه استعمال نه په دې خبره کې حقیقت څه دا تاسو نو پس کې او یې د سم چې د کله ملټنسي راغلی و چې ملټنسي کې دا سم چې پولیس افسرانو باندې باټه کې سکي جی نو هغه داسې چې هغه با چې ډیوټي تازه رسو نو پولیس ګاډي چې کوم دی وړه ښکارو ټیک نو پارټیم کې چې کوم دا کمنی طریقې کا او روچ کوم اس پردری والا طریقې کا ټیک نو هغه مالې مقدمه به دې سو پردری باندې جواب سم او هغه به دې استعمال او هغه ټیک کمنی یو دا ټیک او زنه سشتي بالکل چې هغه مالې مقدمه زنه زګونو کې استعمال شوی ټیک او چې کوم دې کې پروسس کې راشي هغه وو ټیک دا پروگرام په اخر کې باندې چې اساسه دی ګولست څه پیغام ورکول غواړي او خاص کر د دې زمي کوله والے سره چې دوی د مکه کوم په دامن سرګرمو کې یا په آیس یا په نورو نشو کې اختل دی والے سره بس پیغام ورکول از په ټوله چې صدې خلکو ته ډېر خوږه خلک دي ډېر من او د نن ور اخر زنه میسج ورکوم چې تاسو خپل اخو عاشق وګورئ خپل رښتو وګورئ هر طرف ته وګورئ چې کوم داسې نیگیټیو سرګرمیان لګي د کلو کلو سرګرمیان لګي نو خپل پولیس د خپل محافظانو ګړي ټیک او هغه د انفورمیشن ورکوي چې راست کې وسو ټیک چې کله د دې په
خو شو کې دا د سکسانی او غړي مخنیوي وشي نو سبب دا غټ نقصان نه دی وشي ټیک او بل ما انډیو بس در کوچه خپل کور کې چې خپل بچو باندې مینا په خپل ځای باندې ټیک عزت په خپل ځای باندې ټیک سختي موږ په کار دي چې کا خدا نه خواسته هغه په غلط سره کې مینا جوړه وي تاسو باندې ټیک جی کور دې ورانی ټیک نو خپل کور کې خپل چې سپیشلی دا اوس چې کوم دا یو وبا په خپل پات نه جوړي خدا ځای په ځای چې کوم پیښ جوړ شوی دا وړه ما شو ما چې کوم دې د سره زیاتې کې بیا وځي کې کې دی والے سره نو زه کته دا وایم چې دا چې کوم خپل ځای وړي دا جی اځه صرف او صرف دا نو چې بل کس پیرا دا بل دا راوي ټیک اې دا راو پریوینشن هم کې وک پریوینشن نو شي نه غیر پس تفتیش کې نو تفتیش ده دا غیر راسي چې په هغه مخکې پریوینشن بده په خپل مخکې پولیس کوم ورسره نو ما دا به سي دي لپاره چې چیرته به کېږي خو خپل کور نه لګاو کې چې په مشهور باندې ما نظرې خپل بچو باندې ما نظرې ټیک نیگیټیو سره مې نه کړې په چې ته په بالوس پروس کې کیږي ټیک نو موږ پروس کې راوړو موږ ټیک ډیر زیات مننه ای فن لا فن موږ سره پروګرام کولو کتن کو دا زمګه نن ورځې پروګرام کې پی ټایمز نن سره ملمو ډی بی او 400 د عرفان الله خان او یقینا تاسو کو ته د چ په دا لن ورځو کې د 400 دی پولیس خپل په کټه کامیاب وي هم حاصل کړل دا صرف او صرف د دوی یو مهنت او بغیر لاله چې کوم دا یو من تړلو چې دوی نو ورځو بدل نه شپې ته کته د نمل تنه نه بلکې د مل نه بهر د ملیشیا نه چې کوم دی دا ټریپل مرډر چې کوم ملزم او هغه راوستي دوه 400 دی پولیس ټیم یې په تاریخ کې ډیر زیات روانه کړ ان شاء الله راتلونکي هفته بیا تاسو ومنه کاتي تر څو چې موږ خوشاله ویلې چې شرې خان دی جاتو الله پامه